اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چه ورس کی سل کرت دا آیت وائی لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین دا ذکر دے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین سوک چه ورس کی سل کرت دا وائی اللہ بورتا سلور انعام ورکی یو دادے چه فقیری بے ختم شی دے با فقیر کی گی نا چاہتا با محتاج نہیں دیر آسان وظیفہ دا لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین سل کرتے وائے ورس کے برابر ہوئی یو انعام دادے چه اللہ با دے چاہتا نا محتاج کئی کار با دے روانی دیم نمبر کمال پاکے دادے چه دا قبر سختین بے اللہ ساتھی دا قبر چکم سخت شپدا رسول اللہ مبارک امتیانو توائی اے زما امتیانو دوش پیدر نیری نشی گورا یو اغا شپا چی سبا قیامت کی گیو نن کم شپدا دا دیر سخت دا اللہ در ابانی آسانا کی دویم دا قبر شپدر نیر نشی دا اول شپا چی دا مڑے قبر تلال شی نو دا دیر دا وحشت تا دا دیر دا زان لوالی دا سڑے چی را پورت شی او دا سرے با پورت تیگو لگی گی او مازغی کارو کی چی دا خو قبر دے نو دا دیر سخت وقت دے دے وجہ نظمون شریعت وائی کستاسو پلار یا ورور یا خپل ممل شو ټول د قبر نه مراز غلی پکار دادی چې قبر سره ودرېږئ دومره اندازه د دې قبر سره ایثار شئ چې اوښ حلال شي او د هغې غوښې ټوټې ټوټې شي او بیا غوښې تقسیم شي نو رسول الله مبارک فرمایي دومره به ایثارېږئ د دې مړي سره ځکه ته چې د دې قبر سره دې مړي سره ولاړې او دتا ملائک رازی او تورتا ولاڑی نستا دا دی وجود سرا ستا دا دی حضور سرا دا غزڑک لکیگی و مضبوطیگی نو اگا دیر سان لوالے ترین ختمیگی او دا قبر اگا وحشت پی کمیگی نو رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دمرا چپلار ممرشا رور ممرشا سوک ممرشا رازغل ایتما دمرا اندازہ و سر ایسار شئی چی اوخ راونی سی ولالی کے او پوستکی تیو باسی وخی بوٹی بوٹی کے او بیا وخی تقسیم کے دمرا اندازہ ایسار شی دمرا اندازہ کہ اغن سوال و جواب شی یو حدیث کی دار آگلی دی رسول اللہ مبارک فرمائی کم سڑے چی وفات شی او قبر کی مخخ کو قبر نمراز غلی قبر سر ورطاو دری گئی ورطاو آیا وفلانیا اس بدر تا ملائک رازی تانا بدری پختنے کئی در توائی بمن ربکا وما دینکا ومن نبیکا تو نڈارشی دا اول سوال جواب باور کی چتا تیوی من ربکا تب ورتے ربی اللہ چدر تیوی وما دینکا داری گما تب ورتے دینی الاسلام زما دین اسلام دے چدر پختنے اوکا ومن نبیکا نبی دی سوک دے داری گما تب ورتے آیا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا یو صحابی وفات کی دو بچی پا دی حدیث عملو کا دے پا خوب کے ولی دا ورطوے بچیا اللہ دے در تا جنت الفردوس نصیب کی سچ تاسو قبر کے خون او کلمات روح را گئے او دا سر میں پا دی تیگو لگے دو یو حیبت را باندے را گئے چمانا عرش ایر شو بچیا کا تارا تدا دا دی سوالون جوابون نوے خودلے مانا قصہ خراب ہوا اللہ دی اعلی جنت در کی چستا دا خبری میں واوری دے او سوالون او جوابون میں واوری دا نو ملائکو تا میں پزڑورتیا جواب ورک نو دا قبر شپا دا دیر سخت دا
څوک چې دا وایي لا اله الا الله الملک الحق المبین سل کرتا نو دیم انعام دا دی چې د قبر دا ځان لوالی به الله پې اسانۍ او د دې نه به ساتي ورځ کې سل کرتا دریم نمبر دا چې دا ورځ کې سل کرتا وایي د زمانې غټ مالداره به دی څلورمه دا چې کله د جنت دروازې ته ورسېدې هغه کړۍ چې ده هغې ته هر څوک ګوتې نشي وړی دې کلمه کې دا کمال دی چې تا هره ورځ سل کرته ویلي نو ته به په د دې کلمې د برکته هغه د جنت دروازې کړۍ ټکولی شي نو دا زده که یو دا وایه